افغان ولسمشر محمد اشرف غنی افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته څنګه لارښوونه وکړه. د سلام په وړاندې کولو سره یو ځل بیا درته یو نوي ویډیو ته ښه راغلاست وایمه. ولسمشر غنی د کابل او ننګرهار بریدونه د طالبانو او داعشي ډلې جنایتونه وبلل. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی په کابل او ننګرهار کې وروستي بریدونه په کلکه وغندل او هغه د طالبانو او داعش ډلې جنایتونه وبلل. ښاغلی غني د سې شنبې پر ماښام وینا کې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته لارښوونه وکړه چې له دفاعي حالات څخه بیرته تعرضي حالات ته واوړي او د طالبانو او نورو ټولو ترهګرو ډلو د بریدونو د مخنیوي او ځپلو لپاره د بیرته عملیات پیل کړي. د فبروري پر 29مه نیټه امریکا په قطر کې له طالبانو سره سولې تړون وکړ. تر تړون یوه اونۍ مخکې طالبانو د تاوتریخوالي په کمولو موافقه کړې وه. په همغه وخت کې ولسمشر غني د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته لارښوونه کړې وه چې پر طالبانو د بریدونه ودروي او دفاعي حالات دې غوره کړي. ښاغلی غني په خپلو تازه خبرو کې په ټینګار سره وویل چې په وار وار د طالبانو ته د سولې او خبرو وړاندیز کړی و، خو د طالبانو ډلې د پردیو په لمسون جنګ ته زور ورکړی و. هغه وویل چې افغانان او نړیوالې ټولنه او له پرلسې غوښتنو سره سره بیا هم طالبانو له جنګ او افغان وژنې لاس نه دی اخیستی او زموږ په هیوادوالو او عامه ځایونه یې بریدونه زیات کړي دي. ښاغلی غني یو وار بیا له طالبانو وغوښتل چې جنګ بند او سوله وکړي چې هم د کرونا سره مبارزه ښه وشي او هم په افغانستان کې د یو تلپاتې سولې ته لار پرانیستل شي. خو هغه دا خبره هم وکړه چې ګنې طالب د سولې په اړه دا غوښتنې د افغان حکومت کمزوري بولي. ولسمشر غني په کابل کې پر یو سلبستریز نسایي ولادي روغتون باندې وسلوال برید او په ننګرهار کې په جنازه کې یو ځانمرګی برید په اړه ولس ته وینا وکړه او د افغانستان ملي تلویزیون دا وینا ژوندۍ بڼه خپره کړه. ښاغلی غني داسې مهال بیرته افغان ځواکونو ته پر طالبانو د بریدونو امر کوي چې څو موده مخکې په افغانستان کې د بهرني ځواکونو عمومي قماندان ویلي وو که د طالبانو بریدونه همداسې روانو ځواب ته دې په تمه شي. چارواکو وایي په کابل او ننګرهار کې په بریدونو کې شاوخوا 44 تنه وژل شوي دي او لسګونه نور ژوبل شوي دي. په وژل شوو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. افغان حکومت دا بریدونه د طالبانو کار بولي، خو طالبان وایي چې هغوی نه دي کړي. د امریکا سفارت، ناټو او د بخښنې نړیوال سازمان دا بریدونه ډېر سخت غندلي دي. له ټولو دوستانو نه مننه کوم چې ویډیو مو راسره طرفه یې ولدله. که چیرته خواږه نظرونه لرئ نو حتما یې راسره په کمنټ کې ولیکئ. که غواړئ له همداسې تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ د پښتو اپډیټ چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت درته غواړم.